تو کی بدر سره وکړې سمه ده لکه چې خوښ دې نه شو په هر حال تا وویل چې زه درته څه وایم څه دې ویل هغه تېره شپه هېرولی شو والله چې سخته ده خو ستا لپاره هېروم په اصل کښې هغوی ښه انسانان دي خو هغه شپه نه پوهېږم چې داسې خبرې وکړې خو ومې غوښتل چې ته پوه شې یعنې هو ته مې ډېر خوښېږې موږ دواړه د یو ښه ژوند کولو فرصت دا دې چې ومنل ودرېږه څه کوې